در رحمتونو شفقت نشان زمون نبی دے، در رحمتونو شفقت نشان زمون نبی دے. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. زما د دین اسلام ډیرو عزتمندو قدرمنو محترمو، نننی موضوع کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو تذکرہ کو. هغه بیبیانی چې الله رب العزت فرمایي دا د مؤمنانو میندې او مورګانې دي، و ازواجه امهاتهم چې دا څومره دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانې، او امهات المؤمنین، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم څومره اولاد او د هغې فضائل. الله رب العزت فرمایي و ازواجه امهاتهم، د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانې دا د مؤمنانو میندې او مورګانې دي. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله هغه وایي، وقد اجمع المسلمون على تحریم نکاحهن بعد موته صلی الله علیه وسلم. د ټولو مسلمانانو اجماع ده په دې باندې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو سره رستو د وفات او د مرګ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نکاح د هغې سره حرامه ده په اجماع د مسلمانانو. او دغرنګ اجماع کړي د مسلمانانو على وجوب احترامهن، چې د دوی احترام واجب ده. فهن امهات المؤمنین فی الحرمة والتحریم، دا د مسلمانانو میندې دي. اهل سنت والجماعت عقیده ده دا چې کوم انسان د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانو ته هغه میندې نه وایي، هر یوه زنانه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خپله مور نه ګڼي، دا انسان مسلمان نه دی، بلکې دا کافر دی، منکر دی د ډیرو آیاتونو د قرآن کریم نه. دا اوچت عظمت لري. قرآن کریم کې الله رب العزت فرمایي، يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا، وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. دويت اختيار ورکړی شو، فاخترن رسول الله صلى الله عليه وسلم، دي طول رسول الله صلى الله عليه وسلم غرك آخرت غره که په دنیا باندې، دا هغه زنانه دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم مینه غره کړه په دنیا باندې، دا هغه سره محبت دا غره که د محبت نه د دنیا سره. کله الله رب العزت فرمایي، ومن یقنت منکن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها اجرها مرتين واعتدنا لها رزقا كريما. علامه زمخشري رحمه الله وي وليس لأحد من النساء مثل فضل النساء النبي صلى الله عليه وسلم. كم فزيلت أو غروالة چه الله رب العزت رسول الله صلى الله عليه وسلم ببيانو تا ورکره ده، دا فزيلت ديوي زنانم نده. كم إحسانات أو كم فزائل چه الله رب العزت بيتا ورکره دي، ده اس يوي زنانتا ده زنانو نده ورکره. وإنما زعف أجرهن لطلبهن رضا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ودا دچند أجر چې الله دوی تورقي دا ولي دوی دا هميشه دا رسول الله صلى الله عليه وسلم رضا طلب کولا، دا خوشالي طلب کولا، دا غسر په غريبي کې
په غربت کې زندگی تیر کړی دا په ډیر کم مال باندې هغه قناعت کړی دی ځکه دو چند اجر او ثواب ورکی. عائشه رضی الله عنها وای موږ دومره غریبانانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په کور کې وای سم نه معلومېدل. مر الهلال ثم الهلال ثم الهلال درې میاشتې پرله پسې تیرې شوې زمون په کور کې اور نه و لګېدلی. خو په دې حالت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د بیبیانو زندگی تیره کړې ده. کجورې او اوبه به وي په هغې به یې خپله زندگی تیروله. هغه بهترینې زنانه دي. ولې آخرت یې غوره کړی و؟ د الله د رسول صلی الله علیه وسلم سره یې مینه وه، د الله سره یې مینه وه، جنت یې خوښ و. ځکه دغه تکلیف یې په ځان برداشت کو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دوستانه یې نه خرابوله. د هغه زنانه دي. قال الله رب العزت يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء في الفضيلة والمنزلة. ستاسو منزلة وفضيلة دير زياتو چد تاسو دي نور زانو پشانتي ني. إن اتقيتن دا دوی كورونا هغه د وحي مرکزونه او د وحي د نازلېدلو ځایونه هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو کورونه ول. دا فضیلت الله ورکړی دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانې په اختصار سره ذکر کوم. اوله بیبی د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خدیجه بنت خویلد رضی الله تعالی عنها. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په 25 کلنۍ کې نکاح کړی و او د دې خپل عمر و 30 کاله. او د دې ډیر زیات فضایل دي. هي اول من آمن برسالته صلی الله علیه وسلم. دا اولنۍ زنانه ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په رسالت ایمان راوړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به تسلی ورکوله، فوالله لا يخزيك الله ابدا انك لتصل الرحم وتحمل الكلة وتكسب المعدومة. تأتي خخ صفات دي الله تنشر مي. ده أغزنا روا. ده دي بفزيلت كي محدثين دالي كي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم چه دي سر نکاح کري و داش وان دي وا هس يو زنانه پا دي بانده نوارا وسته. ده وجه ده زياتي مينه ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ده دي سر. جبريل راغي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويمات جبريل راغي او ماته ویل چې خدیجه رضی الله عنها روانه ده، طعام هم ورسره دی او څه اوبه هم ورسره دي او ستا خواته راځي. چې کله راغله زما د طرف نه او د الله رب العزت د طرف نه پې سلام ووایه چې الله په تا سلام کوي او جبریل په تا باندې سلام کوي. وبشرها ببیت فی الجنه او زیره ورکه دې ته په یو کور باندې په جنت کې. من قصب قصب محدثین معنا کوي د یو ملغلره ده مجوفه خالی ډډ والا. د دې نه ورته الله کور جوړ کړی دی. لا صخب فيه ولا نصب نبا پک شور شغب وی او نبا پک استری والی وی. دسی مزیدار کور ورت الله تیار کړی دی. دا چې کله وفات شو رسول الله صلی الله علیه وسلم نکاح وکړه د سودا بنت زمعه سره رضی الله تعالی عنها. او دام ډیره بهترینه زنانه وه. عائشه رضی الله عنها دا ماته ډیره زیاته ګرانه وه. محدثین وجه ذکر کوي چې وهبت یومها من النبی صلی الله علیه وسلم لعائشه. دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مینې او د هغه د خوشحالولو دپاره عائشه رضی الله عنها ته خپله ورځ خپله شپه سپارلې وه، هبه کړې وه. د هغه زنانه وه. او دا بیا وفات شوې وه په خلافت د عمر ابن الخطاب رضی الله عنه کې. دریم زنانه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه سوده بنت زمعه ژوندۍ وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د عائشه رضی الله عنها سره نکاح وکړه. درې کاله د سوده بنت زمعه سره تیر کړي وو انفرادن. د هغې باندې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم عائشه رضی الله عنها راوسته. او دا هم ډېره ناشنا زنانه وه. عمرو بن العاص رضی الله عنه فرمایي وما رسول الله صلى الله عليه وسلم توفرما أي الناس أحب إليك يا رسول الله؟ إذا الله رسول صلى الله عليه وسلم
پدې انسانانو کې تاته ډېر زیات محبوب څوک دي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وفرمایل عائشه، عائشه راته ډېره ګرانه ده رضی الله تعالی عنها. وای به ورته ویل چې من الرجال، د سړو نه، وای ابوها به ډېر کسان شمار کړو، ما ځان غلی دغه زنانه وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې د فضیلت مبارکې فرمایي، وای فضل عائشه علی النساء کفضل السرید على سائر الطعام. وإذا عائشة رضي الله عنها فضيلته پدې زنانه باندې دا داسې دی لکه ما تکړې روټي په غوخه کې خورواوي غوخه وي او په هغې کې روټۍ ماته کی، دا په طعامونو کې بهترین طعام دی او دا ډېر زیات فضیلت لري، هر سړی یې خوښوي. وایي دا چې څنګه غوره دی په طعامونو کې، د عائشة رضي الله عنها فضیلت دا پدې زنانه باندې داسې دی. او ناشنا فضیلت داره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څومره بیبیانې وي، هغه کونډې وي سوا د عائشة رضی الله تعالی عنها نه. دا په شپږ کلنۍ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په نکاح کړې وه او په نهه کلنۍ کې دې سره نزدیکت او دخول کړی و او ډېره زیاته ویخیاره عالمه وه. ډېر احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دې امت ته پیش کړي وو. دریمه سلورمه زنانه د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د عائشة رضی الله عنها وروسته نکاح کړه، هغه حفصه بنت عمر رضی الله عنه، د عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه لروا، حفصه رضی الله تعالی عنها. او دام ډېر عجیبه زنانه وه، دا کاتبه مو کتابت میادو، اوله معلمه په اسلام کې شفا بنت عبدالله د هغې شاګرده وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی لکه څنګه چې تا دې ته کتابت ښودلی و لیکله، دغه رنګ دې ته د دم طریقه مو وښیه. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا طلاقه کړې وه، یو طلاق یې ورکړی و، څه وجه به راغلې وه؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جبریل راغی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي قال لی جبریل، وای جبریل علیه الصلاة والسلام ماته وفرمایل راجع حفصتا، حفصیتا رجوعك رضي الله تعالى عنها، فإنها صوامة قوامة، دا روجي نسي قوامة أو دا شبي عبادت كي دا الله رب العالمين، وإنها زوجتك في الجنة، دا ستابي بيدا پا جنت كي. دا رواية إمام الباني رحمه الله فسلسلة كي روڑه ده وصير رواية ده. دا پا یو سلوخ هجری کې بیا وفات شوه. پنځمه زنانه د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه زینب بنت خزیمه رضی الله تعالی عنها، او دام ناشنا زنانه د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله نکاح وکړه د دې سره ډېر لږ وخت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره تیر کړی دی. اکثر محدثین وایي چې دا یو دوه میاشتې وي رسول الله صلی الله علیه وسلم سره تیرې کړې او بیا د هغې نه وفات شوه. او د دې به لقب دا و ام المساکین. ابن کثیر رحمه الله وایي ام المساکین به ورته ځکه ویل لکثرت صدقاتها علیهم، هغې ته به صدقات ورکول، په هغې به احسانات زیات کول. نو دا مشهوره و په صحابهو کې په ام المساکین، د غریبانانو مور. شپږمه زنانه او بیبی د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د مؤمنان امور هغه ام سلمہ رضی الله تعالی عنها، د دې خپل نوم هنده بنت ابي امیہ. او د دې په فضایلو کې راځي هي اول زعینه دخلت المدینه مهاجره، د اوله نی زنانه ده چې دې هجرت وکړه د مدینه مکینه مدینه ته. او ډېر احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل کړی دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په غزواتو کې شرکت کړی، بعضی غزوات لکه غزوة المریسع، غزوة د خیبر، غزوة د فتح مکی. او ډېر عقلمند او ویخیاره وه، او د ویخیارتیا قصه یې محدثین دا کوي چې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په صلح حدیبیه کې چې کله صلح وشوه ما بین د مؤمنانو کفارو مشرکینو کې، رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی،
او د خپل صحابه ته فرمایل چې ورشي دا خپل ساروی حلال کې وسرونه وخره صحابه دا کار نک مخ راغلی چې مونږ به عمره کو او دې مونږ الته نه پریدي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم درې ځل دوی ته دا خبره وکړه دوی نه پاسېدل رسول الله صلی الله علیه وسلم غصه و خفه و لاړ کور ته ننوته ام سلمه رضی الله عنها ورته وی ولی د الله رسوله وایي داسې چل وشو وایي طریقه یې دا د الله رسوله صلی الله علیه وسلم ورشه خپل سروی حلال کړه او خپل سر وخریه نو خپله به دا صحابه په دې باندې عمل شروع کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم همداسې وکړه ټول صحابه پاسېدل خپل سروی حلال او خپل سرونه یې وخریل ډیره ویخیاره عقلمنده زنانه وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم او دا وفات شوې ده په یو شپېته هجري کې اوما بیبی د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د مؤمنانو مور هغه زینب بنت جحش رضی الله تعالی عنها ابنة عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم دا رسول الله صلى الله عليه وسلم د ترور لوروا او دی بم چې د رسول الله صلى الله عليه وسلم د نور بیبیانو سره لانجر اغلا سخبگان او خبره براغلا نو دی به فخر کو په دی نور بیبیانو باندې او ویل به زوجكن اهاليكن وزوجني الله من فوق سبع سماوات زه الله رب العالمین دی پیغمبر ته په نکاح کړی یم فلم ما قضا زید منها وطرا زوجناکها زما نکاح الله تړلې ده او تاسو خپل اهلونو خپل پلارانو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په نکاح کړی دی به فخر کو په دې باندې دا د زید بن حارثه ښځه وه بیا هغه طلاقه کړه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله په نکاح کړه دغه رواج د ماتولو د وجې نه او دا وفات شوې ده په یوویشت هجري کې دا وفات شوې ده رضی الله تعالی عنها اتمه بیبي د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه جویریه بنت الحارث رضی الله تعالی عنها وه دا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله په بندیانو کې دا راوستل او نیولی وو دا د ثابت ابن قیس په برخه کې ختلې وه د هغې سره عقد مکاتبت وکړو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ما سره مدد وکړه په دې کې عائشه رضی الله عنها ما چې کله ولیده دا ډیره ښایسته وه ډیره مې بدې شوه او بیا زما کمرې مخې ته ولاړه وه خو راغله رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته رسول الله صلی الله علیه وسلم نه په دې مکاتبت کې مدد وغوښته رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي زه به تا ته پیسې درکم او تا به آزاده کړم ما سره نکاح کوي او که نه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي ولې نه د الله رسوله رسول الله صلی الله علیه وسلم دا آزاده کړه او بیا ورسره نکاح وکړه عائشه رضی الله عنها وایي ډیره برکتناکه زنانه په زنانو کې بله زنانه ما نه وه لیدلې چې خپل قوم ته ډیر برکت او خیر رسولی وي سوا د جویری رضی الله عنها نه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دې سره نکاح وکړه صحابه ویل چې دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خرګنۍ ده ټول بندیان آزاد کړه دومره خیر د خپل امت ته ورسو خپل قوم ته ورسو او هغې مؤمنان شو ایمان یې مروړ نهمه بیبي د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه صفیه بنت حیی ابن اخطب دام رسول الله صلی الله علیه وسلم نیولې او بیا آزاده کړه او نکاح ورسره وکړه وجعل عتقها صداقها آزاد کړه او بیا رسول سره مر سره نکاح وکړه د دې حفصه رضی الله سره لګ لانجر اغلې و اغه ورته ته يهودي يهودي لوري پلار دی يهودي و رسول الله صلی الله علیه وسلم تراغله خفوا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی شخه پکې ګما انکی ل ابنۃ نبی و ان عمکی نبی ل نبی و انکی ل تحت نبی دا د هارون علیه السلام په نسب کې و رسول سره ورته خپکی ګما ستا پلار نبی و ستا تر نبی و موسی علیه السلام او ته د پیغمبر په نکاح کې لسیمه بیبي د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ام حبیبه وه رملا بنت ابي سفیان
او دی هجرت کړي او حبش وتا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ترور دوی سره نکاح کړي وا هغه مسلمان شه او دام دوړه لاړه حبش ته هجرت وک هغه بیا مرتد شو نصرانی او دا نجاشی نجاشی رحمه الله په وکالت سره رسول الله صلی الله علیه وسلم په نکاح کړه یو لسمه بیبی د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې اخرنی بیبی و د رسول الله صلی الله علیه وسلم او نکاح ورسره کړی و هغه میمونه رضی الله تعالی عنها دا خالد ابن عباس رضی الله تعالی عنه او دا په یو 500 هجری کې وفات شوی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سلور وین زیوی علامه ابن القیم رحمه الله یو پکې ماریا قبطیه و د رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول اولاد ذکور او اناس هغه و کسان ول سلور پکې جنکی وی او د خدیجه رضی الله عنها لورګانی وی زینب رضی الله عنها چې دا ابو العاص په نکاح کړی و رضی الله تعالی عنه د خدیجه رضی الله عنها خوره و رقیه دا عثمان ابن عفان رضی الله عنه په نکاح کې و چې دا کله وفات شو بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ام کلثوم دې ته په نکاح کړه او بیا دا غینه رستو بلا لور د رسول الله صلی الله علیه وسلم فاطمه رضی الله عنها چاغه علی رضی الله په نکاح کړی و درې زامن د رسول الله صلی الله علیه وسلم دوه د خدیجه رضی الله عنها یو د ماری قبطی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مینځوا قاسم دا قبل النبوت پیدا شوی او رسول الله صلی الله علیه وسلم مسمه دا اسم کنیه مو په ابو القاسم سره دا رنګي عبد الله چې د دې دوه لقبونه طیب او طاهر او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبوت نه رسو پیدا شوی او بیا په ماشوموالی کې وفات شوی دی او بل ابراهیم چې دا د ماریا قبطی رضی الله تعالی عنها زوی و او دا دوه کالو ته رسیدلې نه و چې وفات شو رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر زیات غمجن و په دې باندې الله رب العالمین دې زمونږ استادو په زنانو کې هغه صفات پیدا کړي كم صفات در رسول الله صلى الله عليه وسلم دبيبيانه وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين در رحمت نو شفقت نشان زمون نبی دے در رحمت نو شفقت نشان زمون نبی دے روف رحم دے مہربان زمون نبی دے روف رحیم دے مہربان زمون نبی دے در رحمت نو شفقت نشان زمون نبی دے د پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.